خون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د ټولنیز امنیت بنسټونه ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پلون کې دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. جبالا فحقیقت کی خو امنیت ده هم کسان لپاره ده او پر سم لار برابر هم ماغ کسان دی چې ایمانی راوڑه او خپل ایمانی پا ظلم نده ملوث کرده. او زگواهی ورکوم چې نشته لایق ده عبادت مگر یو الله ده چې هیچ شریک نلری. او زگواهی ورکوم چې زمون سردار او نبی محمد صلی الله علیه و سلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکی سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د امنیت نعمت د لویو نعمتونو د جملې څخه ګڼل کیږي چې الله جل جلاله خپل بندگانو ته ورکړی دی. فدي حقلا الله جل جلاله فرمي: لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. جبالا لدي عملة قريش يولى بلسرة من الناك شوال، يعني دجمي أو أولي مسافرة سرة من الناك نهوي تخيي چه ده كور يعني كابي ده رب عبادتو كلي. هغه ذات چې هغوی له لوږې وژغورل، خواړه یې ورکړل او له ویرې یې وژغورل، امنیت یې ور په برخه کړ. او بیا فرمایي: اولم نمکن لهم حرما آمنا یجبا الیه ثمرات کل شیء رزقا من لدنا ولکن اکثرهم لا یعلمون. ژباړه، آیا داسې نه ده چې موږ یو امن ځای حرم د دوی لپاره استوګنځای وګرځاوه چې د هغه لورې ته هر راز میوی زمون لخوا در روزی پتوگا را روانی دی، خلو دوی سخه زیادتر خلق نپوهیگی. پا بلزه که فرمایی: اولم یرو انا جعلنا حرما آمنا و یتخطف الناس من حولهم اف بالباطل یؤمنون و بنعمت الله یکفرون. آیا دوی نوینی چی مون یو لامن سخه دک حرم پیدا کرده دی، پا داس حال کی چی دی خو شاو خوا خلق تختول کیگی؟ آیا بیا هم دا خلق باطل منی او دا اللہ دا نعمت ناشکری کوی؟ هم دارنگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی دی: سوک چی امن کی جون اکڑی او دا حاغت جسد امن کیوی، هم دارنگ حاغت روزی ورسی گی، نو دا دا سده چی حاغت دنیا طول چاری ورسی دلیوی. بیل شکا چی امنیتی او طولنیس کارده چی پده که باید ده هوا طول وگری برخواخلی، زکا چی یوازی زان بانده یو سوک نشی کوله چی امنیت ده خپل زان او کورنی لپاره برابر کلی. پا داسی وقت که چی ده طولنی ده امنیت سخه جداوی، نو خلق باید پخپلو طولنو او هوادونو که ده طولنیز امنیت ده ساتنی لپاره کارو کلی، زکا چی دوی ده ها کخته پسیر دی چی پا یو چی پا یو کخته که سپاروی دیده امکان نلری چی زینی پاگی که وش گورل شی چی زینی پا که پاتیوی، بلکه یا با طول شورل کیگی یا با طول غر کیگی. هم دارنگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم هم پا دیا کلام دا چی ویلی چی دوی مثال دار کشته پسیر دا چی زینی پورتوی و زینی لاندیوی، که چیر تا لاندی خلق دو بود لپارا کخته سوری کلی نو برا او لاندی طول غر کیگی، او که چیر تا پاسنی خلق لاندنی خلق لدی سخه من کلی چی کخته سوری کلی نو طول با وجور لیشی. نو دا هم دی لپارا در طولنیز امنیت بیلابیل بنسرطون و ارزختون لری چی لدی جملی سخه یو داده چی ایمانی علخ باید پیاوری شی ترسو پا طولنه که اتمنان را منسه شی او دا تون روی او دا فکری انحراف سخه طولنه وشغوره لیشی. پا دی حق لالله جل جلاله فرمائی: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب. هم دغه د الله لورې ته ګرځېدون کې خلق هغه کسان دي چې د دې پیغمبر بلنه یې منلې ده او د هغوی زړونو ته د الله په یاد سره ډاډۍ نه ور په برخه کیږي. خبردار اوسئ، همدغه د الله یاد هغه شی دی چې زړونو ته ډاډۍ نه ور په برخه کوي. نو په الله باندې ایمان لرل خپله د لامل کیږي چې د ټولنې د وګړو ترمنځ داخلي امنیت رامنځته شي چې په ترڅ کې د ټولنې پر ټول امنیت باندې اغیزه لري.
همدارنګه له دې جملې څخه اقتصادي اړخ دی چې باید کار ترسره شي او همدارنګه تولیداتو لپاره کار وشي او په ښه ډول سره باید کارونه ترسره شي ځکه چې زموږ دین د کار لپاره هڅونه کړې ده او باید په ښه ډول سره کار ترسره شي او خیر او ښېګڼه خلکو ته ورسول شي الله جل جلاله په دې اکله فرمایلی دي وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی تو آیا تاسی عمل کوئی اللہ دا آغا پیغمبر او مومنان ټول بہو گوری چستا سی کڑو وڑو اس دی او بیا فرمائی و احسن کما احسن اللہ علیک ولا تبغی الفساد فی الارض ان اللہ لا يحب المفسدین احسان وکړه لکه څنګه چې الله ستا سره احسان کړی دی او په ځمکه کې د فساد د ولاړولو هڅه مه کوه الله جل جلاله فساد کوونکي نه خوښوي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې الله جل جلاله دا خوښوي چې په تاسو کې یو څوک کار کوي باید به په ښه ډول سره ترسره کړي نو د همدې لپاره په دې سره امنیت برقرارېږي او ټولنه کې استقرار رامنځته کیږي همدارنګه دې جملې څخه د ټولنې د وګړو ترمنځ د رحم او یو د بل سره د همکارۍ بنسټ پیاوړی کول دي چې زموږ دین هم په دې باندې ټینګار کړی دی او دوی ته یې ځانګړې پاملرنه کړې ده زکات یې فرض کړې او په صدقه یې ورکړه باندې هڅونه کړې ده او وقف لپاره یې هم په بېلابېلو ځایونو کې هڅونه شوې ده الله جل جلاله فرمایي مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبه انبتت سبع سنابل سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم کوم خلک چې خپل مالونه د الله په لار کې لګوي د هغه د لګښت مثال داسې دی لکه چې یو دانه وکرلی شي او له هغې څخه اووه وږي زرغونه شي او په هر وږي کې سل دانې وي په همدې ډول کله چې د چا عمل ته د الله خوښه شي زیاتوالی پکې راولي الله هم پراخوونکی او هم د علم څښتن دی او بیا فرمایي وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون او تاسو چې کوم مال په خیرات کې لګوي ښېګڼه همدا تاسو ته دررسېږي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې څوک په دنیا کې د یو مؤمن څخه مصیبت لري کړي نو الله جل جلاله به د قیامت په ورځ د هغه څخه مصیبتونه لري کړي او څوک چې چا باندې اساني راولي نو الله به په هغه ته په دنیا او آخرت کې اساني ور په برخه کړي او که یو مسلمان په بل مسلمان باندې پرده واچوي نو الله جل جلاله به په هغه باندې په دنیا او آخرت کې پرده واچوي الله جل جلاله تر هغه پورې د خپل بنده په بنده سره مرسته کوي تر څو چې دغه بنده د بل ورور سره مرسته وکړي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نورو حدیثو کې هم په همدې باندې ټینګار کړی دی او ویلي دي چې باید د ټولنې د امنیت لپاره یو له بل سره مرسته او همکاري ترسره شي همدارنګه د ټولنیز امنیت د بنسټونو د لاملونو څخه بل هم د ټولنو د وګړو ترمنځ برابر والی دی د خلک په خپلو کې سره برابر دي او هغه ټولنه چې پرمختللې وي هغه د خپلو وګړو ترمنځ توپیر نه کوي دغه توپیر که د رنګ که د ژبې او یا هم د نژاد له کبله وي ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ای خلکو خبردار چې ستاسو رب یو دی او ستاسو پلار یو دی عرب د عجمو باندې غوراوی نه لري او نه هم عجم په عربو باندې نه هم سور په تور او نه هم تور په سور مګر دا چې څوک په پرهیزګار وي د ټولنې د وګړو ترمنځ توپیر نشته مګر دا چې څوک انرژي او ښه تقوا او پرهیزګاري ولري او د ټولنې لپاره یې ګټه زیاته ورسیږي ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي بله شکه چې د چاپیریال او د امنیت د ساتنې لپاره هم اړینه ده چې د چاپیریال ساتنه وشي او همدارنګه د چاپیریال د ساتنې او د ککړتیا د مخنیوي لپاره باید کار وشي ځکه چې د ضررونو او د خطرونو مخنیوی کېږي الله جل جلاله په دې هکله فرمایلی دي هو انشاکم من الارض واستعمرکم فیها هماغه ذات دی چې تاسو یې له ځمکې څخه پیدا کړي یاست او دلته یې تاسې مېش کړي یاست همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې ایمان څو اویا شاخونه لري غوره پکې لا اله الا الله کلمه ده او وروسته پکې دا دی چې د لارې څخه زیانمن شی لري کړي نو مونږ او تاسو ټول دې ته اړتیا لرو چې د ټولنیز امنیت راوستلو لپاره په ګډه کار وکړو تر څو د هغو ساتنه وشي او همدارنګه د دولت د ادارو ترمنځ په ګډه کار وشي چې په دې کې پوز پولیس قضا کورنۍ ادارې ښوونې او روزنې دینی کلتوري او مدني ټولنې راځي چې باید د ټولنې د وګړو ترمنځ د بشپړ امنیت د ساتنې لپاره په ګډه سره کار وکړي الله جل جلاله دې په مونږ
او زمونږ په ګران مصر او د مسلمانانو په ټولو هیوادونو کې د امن او امنیت نعمت دایمي کړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.